السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو ډیر د افسوس مقام دی ډیر د جړا مقام دی چې یو پلار خپل بچی ډیر نیازبین را غټ کی د هغه لپاره سخت خون برداشت کړي بیا هغه زوی را پاسی او خپل پلار ډیر بے دردی سره قتلوي او خپل پلار سره ډیر غټ ظلم خوم کوي ملګرو دی کې اوس یو ظالم زوی را پاسیدلې چې د هغه عمر 14 کاله دی چې هغه تمانچا راغستې ده او خپل پلار یې درې ډزه په دې سر باندې ویشتې دی او خپل پلار سره ډیر غټ ظلم کړی دی ملګرو پلار زوی څه خبره خپل پلار قتل کړو د پلار داسې څه ګناه وه نو ټول معلومات در سره زمونږ دی ویډیو کې خامخا وګورئ کو تاسو زمونږ چینل کې نه وی وای نو مهرباني وکئ زمونږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی ملګرو ډیر د جړا او ډیر د افسوس مقام دی چې دا دردناک واقعه په بلوچستان کوټه کې را پیښه شوې ده چې هلته کې د 14 کالو ښکلې ځوان را پاسېدلی دی چې هغه تمانچا راغستې ده او خپل پلار یې درې ډزه په دې سر باندې ویشتې دی او خپل پلار سره یې ډیر غټ ظلم کړی دی د هغې نه پس هغه زوی پولیسو ګرفتار کړی دی او د هغه تازه انټرویو خو مخې ته راغلې ده هغه په انټرویو کې دا ویلي دي چې ما پلار په دې وجه باندې قتل کړی دی ځکه چې پلار ماله په ماشومتوب باندې خپله د تره لور کړې وه او هغه جینۍ زما نه وه خوښه زما بله جینۍ خوښه وه چې هغه ما سره په اسکول کې وه او ما به پلمو پلار ته همدغه ویل چې زما خپله د ترو لور نه ده خوښه زما هغه جینۍ خوښه ده چې کوم جینۍ سره زه مینه لرم ملګرو مو پلارو ته دا ویلي چې دا د پښتو مشره ده چې کوم ځای کې خو ستا رشته شوې ده او هملته به ستا واده کیږي موږ دوباره د دې خبرو نه نشو منکرای دی ملګرو بیا ورته هغه جینۍ د مینې لالچ ورکړو او بیا وله هغه جینۍ تمانچه خو م ورکړله چې زما نه خو ستا نه بغیر زندګي نه تیریږي ته داسې چلو که دا تمانچه را واخله او خپل پلار قتل کړه ځکه چې همدغه ستا پلار دی چې زما ستا مینه مینه کې از غیر جوړ شوی دی نه زما ستا واده کیدی شي او نه زما ستا ژوند تیرېدی شي او زه د تا نه بغیر ژوند نشم تیرولی او ته زما نه بغیر ژوند نشي تیرولی نو ملګرو همدې ځوان هم هغه جینۍ خبره ومنله د شپې راغلې او خپل پلار یې په کټ کې ودو او درې ډزې په دې سر باندې ویشتلو او خپل پلار سره یې ډیر غټ ظلم وکړو ملګرو الله پاک چې دغه رنګې بچي اچاله هم نه ورکوي ملګرو په خپل بچو باندې دیني تعلیم وکړئ چې هغه د مو پلار د قدر نه خبر شي دنیایي تعلیم کې هیڅ خوم نشته دنیایي تعلیم کې تا ته همدغه یارانې د جنکو یارانې ښي او همدغه بدملي درته ښي ملګرو هر چاله پکار دی چې د خپل بچي نه قرآن حافظ جوړ کړي یا د خپل بچي نه علما کرام جوړ کړي چې هغه سبا د خپل مو پلار تحفظ خوم کولی شي او د خپل مو پلار خبره خوم منلی شي ملګرو زما طرف نه دغه معلوماتو د دغه رنګې معلومات د چینل ما در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر دی زر در رسی السلام